دنیا یو سټیج دی او موږ یې لوبغاړي یو. دا جمله د دنیا د سټیج د یو ډیر مشهور لوبغاړي ده. انګریز شاعر او ډرامه لیکونکی شیکسپیر یادوم چې 4.5 کاله پخوا اوسېده. د دې اونۍ په خپرونه کې استاد نجیب منلی د شیکسپیر په ژوند او زمانې خبرې کوي. استاد نجیب منلی په پښتو ادبیاتو کې دا خبره مشهوره ده چې داسې کور به کمې چې د رحمان بابا دیوان نه وي په دې پښتني سیمو کې. دا یو مشهوره خبره ده او دا خبره د شیکسپیر په کیسه کې هم کیږي چې داسې انګریز کور به کمې یا هغه څوک چې ژبه یې انګلیسي ده چې د شیکسپیر کتاب نه وي د هغوی په کور کې. نو نن غواړو چې د همداسې چا په کیسه کې خبرې وکړئ د شیکسپیر په کیسه کې. حتی داسې کور به هم کم وي چې ژبه یې انګلیسي نه ده او د شیکسپیر کتابونه پکې نه وي. د شیکسپیر آثار 4,200 وارې شاوخوا په بېلابېلو ژبو ژباړل شوي دي او د نړۍ په ټولو ژبو کې د یو یا دوه اثر کم له کمه موجود دي. ویلیام شیکسپیر د انګلستان تر ټولو لوی شاعر، حتی لکه موږ چې خوشحال بابا ته د پښتو پلار وایو همدغسې شیکسپیر ته د انګریزي شاعر ویل کېږي او لوی ډرامه لیکونکی دی. په 1540 کال کې زیږېدلی او په 1614 کې مړ شوی دی. 52 کاله شو نو عمر 52 کاله عمر کړی دی. جالبه خبره دا ده چې د زیږېدلو ثبت په هغه وخت کې په کلیسا کې به چې هر ماشوم زیږېده د نوم ایښودلو په مهال یا د تعمید د غسل په مهال به د کلیسا په دفترونو کې ثبتېده. د تعمید د غسل ثبت د اپریل په 26 شوی دی. عموما په 2-3 ورځ باندې ماشوم باندې نوم ایښودل کېده او د اپریل په 23 مړ شوی دی. نو د زیږېدلو او د مړینې نیټه سره یوه ګڼل کېږي او دغه نیټه د سروانتس د مړینې نیټه هم ده. سروانتس یو اسپانوي لیکوال دی او د یونسکو لخوا د اپریل 23 د کتاب د نړیوالې ورځې په نام باندې نومول شوې ده. یعنې هم د شیکسپیر په خاطر هم د سروانتس په خاطر، هم د شیکسپیر په خاطر هم د سروانتس په خاطر، او دا د دې دواړو شخصیتونو اهمیت په نړیوال فرهنګ کې ښیي. شیکسپیر خپل لومړنۍ زده کړې په کینګز نیو سکول سټاټفورډ کې کړي دي. سټاټفورډ یو ښارګوټی دی. په دغه مهال کې چې شیکسپیر ماشوم دی د انګلستان په تعلیمي نصاب کې چې یو معیار ورته ټاکل شوی د پاچا لخوا د ګرامر سکول ته ځي. په ګرامر سکول کې لاتیني ژبې کلاسیک آثار او د لاتیني ژبې ګرامر ویل کېږي. نو د هغه اساسي زده کړې چې دغه وخت معیاري زده کړې دي کوي. په 13 کلنۍ کې واده کوي. البته هغه لوړې زده کړې خو نه کوي، داسې ښکاري لوړې زده کړې نه کوي. په 13 کلنۍ کې د ان هاتاوی سره واده کوي او بالاخره په 1592 کال یعنی په دغه وخت کې د 28 کالو دی لندن ته راځي او د لندن په سټیج کې د لندن په تیاترونو کې په خپل هنري فعالیت پیل کوي. استاد منلی یو ځای ما لوستی و وایي دی چې اول لندن ته راځي، البته تر ډېره حده د اقتصادي مشکلاتو په وجه راځي. دی چې دلته راځي په اوله کې دی هنري فعالیت هم نه لري. په دې هغه کې په دې تیاتر کې هلته خو پخوا زمانو کې به خلک په آسونو باندې راتلل، اته ګاډۍ لا رواج نه وی د شیکسپیر په زمانه کې ډېرې. نو یو څوک چې د دې تیاتر د لیدونکو آسونه وساتي د په اوله کې کسب و کار دغسې یو شی و. نو له دې معلومیږي چې یو له ډېر ټیټ مقامه په تیاتر کې کار شروع کړی دی. که څنګه د شیکسپیر د ژوند په باره کې جزئیات ډېر کم لرو. سره دی چې د دربار سره نږدې پاتې شوی، مګر د ژوند په باره کې جزئیات ډېر کم دي او ډېرې زیاتې افسانې ورپورې تړل شوي دي. کېدای چې دا هم د همدغو افسانو د جملې نه یوه افسانه واوسي، ځکه چې دی ډېر زر د کینګسمن د تیاتر د ګروپ ونډهوال کېږي. د پاچا کسان د تیاتر یو ګروپ دی چې دی د خاوندانو په جمله کې دی او په ډېر کم وخت کې کولی شي چې د همدغه فعالیت نه د په لندن کې کور واخلي، په سټاټفورډ کې کور واخلي او نسبتاً مرفه ژوند ولري. نو داسې معلومیږي چې په هغه وخت کې په دربار کې په کافي اندازه حمایت ترلاسه کړی و چې د لندن ته راغی. د آثار
د په ژوند باندې ډېر کم چاپ شوي دي. یوازې مطلب هم د ډراماتیک اثار دي، ډراماتیک اثار او شعرونه او ټول ډېر کم د په ژوند چاپ شوي دي. د ورسره ډېر علاقه هم نه درلودله. یوازې یو څو شعرونه او کیسې په 1594 کال کې چاپ شوي دي د په ژوند. نور یې د له مرګه وروسته اکثره خلکو له یادو لیکلي دي، یعنې هغه قلمي نسخې هم دومره ډېرې په لاس کې نشته. استاد منلی د دې وجه څه وه؟ آیا لکه اوس چې موږ شکسپیر ته د یو لوی نابغه په سترګه ګورو، دی په خپل ژوند کې همدغسې نه تصور کېدو، او که نه یو خو پخوا په اروپا کې دغسې یو رواج هم یو وخت و چې د ډرامې لیکل د تیاتر لپاره وي، نو مقصد دا و چې اجرا سي، هغه چاپېدل او لوستل یې دومره مهم نه وو. آیا وجه دا وه که دا بله وجه وه؟ څو عوامل دلته کېدلی چې سړی ورته اشاره وکړي. اول دا چې د شکسپیر زمانه د چاپ د صنعت د شروع کلونه دي. انګلستان ته مطبعه په 1406 کال کې رسېدلې ده، مګر تر 14مې پیړۍ پورې په کافي اندازه طباعتي فعالیت نه کیږي، او تر کومه ځای چې دغه فعالیت هم کیږي زیاتره درسي کتابونه او ځینې رومانونه، ځینې ناولونه، ځینې ولسي کتابونه او مذهبي کتابونه خپرېږي. له بلې خوا په خپله شکسپیر هم شاید نه غوښتل چې خپل اثار خلکو کې خواره کړي، ځکه چې دا د روزي د ګټلو وسیله هم وه. شاید نور عوامل هم ووسي، او دا هم ده چې د په ژوند باندې د که څه هم د دربار سره نږدې هنرمند و او د دربار دپاره یې کار کاوه، دومره مشهور هم نه و، او هغه لیکوال او ډرامه لیکونکي چې د انګلستان د مخکینی ادب سرلاري وو او پوهنتونونه یې لوستي وو، دته په ټیټه سترګه هم کتل. د شکسپیر د اثارو د نه چاپېدلو یوه نتیجه دا هم ده چې د په اثارو کې ډېر خلک شک کوي، حتی د په هویت باندې ډېر خلک شک کوي. ځینې کسان داسې فکر کوي چې د خپل اثار په خپله نه دي لیکلي. یوه ټوکه هم شته دی چې وایي شکسپیر د هغه چا نوم دی چې اثار یې په همدې نامه یو بل چا لیکلي دي. او د خندا خبر هم ورسره پکې اضافه کو، په عربي نړۍ کې داسې یو خیال رامنځته شوی و چې شکسپیر عربي الاصل انګریز دی، اصلي نوم یې شیخ زبیر دی، د عراق د بصرې دی. او دا خبره په وخت کې زه په فرانسه کې وم، په 1998 کال کې معمر قذافي په یو رادیو مرکه کې ویلي وو چې حتی شکسپیر هم عرب دی. نو دغه نظریه هم شته. د شکسپیر زمانه موږ تاسو ورته اشاره وکړه چې یو خو د چاپ د صنعت لومړي کلونه دي، بل په اروپا کې د رنسانس د دورې سره تقریبا هممهاله راځي، د رنسانس دورې سره تړل کیږي، او دریم په انګلستان کې د کلیسا د ریفورم او د اصلاح سره د دوره تړلې ده. یعنی دای د هغه زمانه سره دی چې تازه کاتولیک مذهب په انګلستان کې قدرت له لاسه ورکړی دی. منظور هم دا دی کاتولیک مذهب قدرت د لاسه ورکړی دی او ټولنیز شرایط په ډیر چټک تحول کې دي. دا هم جالبه ده چې دته یو شرو کوچواله په انګلستان کې د کاتولیک مذهب پر ځای باندې اصلاح شوی مذهب رامنځته شو. د 15 پیړۍ په اواخرو کې د مارتن لوتر په نامه باندې یو جرمنی کشیش و چې هغه د کلیسا لخوا د بخلو او د نه بخلو د پیروپلور عملیه وغندله. په دغه وخت کې کلیسا په جنت کې ځایونه خرڅول، په هدیرو کې ځایونه خرڅول، که چا به په کلیسا کې پر ځان نومې خوده پیسې به یې اخیستې، که چا په کلیسا کې واده کوه پیسې به یې اخیستلې، او که چېرته به په کلیسا کې دا کار نه کوه بې مذهبه به ګڼل کېده، دوزخي به ګڼل کېده. نو کلیسا په خلکو باندې ډېر شدید فشار راوړی و، د مالي لحاظه په هره بانه یې د دوی نه پیسې اخیستلې، او د کلیسا سره تړلي کسان راهبان ډیر شتمن وو، ډیر تنبل وو، په داسې حال کې چې خوارو خاورز نه لیدله. نو په عمومي ډول د کلیسا په مقابل کې یو ډول مقاومت هم موجود و او د زغم وړ خبره نه وه. د بل لوري کلیسا یو استبدادي قدرت درلوده په ټوله اروپا کې، حتی د پاچاهانو د ټاکلو او د لرې کولو واک یې درلوده. نو سیاسي مخالفتونه هم ورسره موجود وو. له بل لوري په ډیر خاص ډول په دغه وخت کې یو کورنۍ مشکل د انګلستان پاچا ته اتم هنري ته پیدا شوی و. د ښځې اولاد نه کېده او د کلیسا له لوري طلاق منع و. د کاتولیک کلیسا منظور دی کلیسا د لوري طلاق منع و، طلاق حرام بلل کېده. یوازې په خاصو شرایطو کې پاچایانو ته او ډېرو غټو خانانو ته چې اولاد به یې نه درلوده د پاپ لخوا په استثنایي ډول
اجازه ورکول کېدله چې طلاق واخلي او بل واده وکړي. 8 هنري د پاپ نه همدغه غوښتنه وکړه او پاپ د غوښتنه ونه منله. نو 8 هنري په خپل هیواد کې کلیسا کې یو څه بدلون راوستل چې دیته ریفورم وایي. عمده ټکی دا و چې په دغه وخت کې په کلیسا کې لمونځ یا عبادت په لاتیني ژبه کېده، انجیلونه په لاتیني ژبه باندې لوستل کېدل، دعاګانې په لاتیني کېدلې او د کلیسا کړنې په لاتیني اجرا کېدلې. د ریفورم په نتیجه کې د عبادتونو یو برخه په انګریزي ژبه شوه او انجیل هم په انګریزي ژبه لوستل کېده. او له پاپ نه هدایت هم غیر ضرور وبلل شو. له پاپ نه هدایت غیر ضرور وبلل شو. د کلیسا مشر د انګلستان پاچا وګڼل شو. دغه لوتر چې په جرمني کې کوم ریفورم راوست په عیسوي دین کې او په کاتولیک مذهب کې، هغه خو هم دینی کتابونه انجیل دا اجازه ورکړه چې په جرمني ژبه د خلک لولي او ترجمه دي سي. او په ټوله اروپا کې د خلکو په ژبه باندې د دینی متونو چاپېدل رواج شول. یعنی دا هم د جرمني د مذهبي تحول ادامه ولانو په انګلستان کې هم. په ټوله اروپا کې دغه تحول رامنځته شو او په تدریج سره د انګلستان د مذهب بدلون او پروتستاني مذهب ته د دوی د غوښتلو لپاره زمينه برابر کړله چې دا کار بیا د شکسپیر په زمانه کې د ملکه الیزابت او د جیمز پاچا په وخت کې تقریبا کامل شو. استاد منلی شکسپیر خو د خپل ژوند ډیره لویه برخه د ملکه الیزابت په وخت کې تیر کړی دی کنه. دینو په حقیقت کې د الیزابت د دوران سړی دی. ملکه الیزابت د 1515 نه تر 1603 پورې پاچاهي کوي او په 1603 کې د انګلستان پاچاهي په حقیقت کې د سکاټلند پاچا جیمز ته ور په برخه کیږي، ځکه چې ملکه اولاد نه لري. ملکه واده نه کړي او جیمز د انګلستان، د سکاټلند او د آیرلند پاچاهي سره تر یو چتر لاندې راولي چې دې ته د تاجونو د یوځای کېدلو دوره وایي. او د تاجونو په یوځای کېدلو په نتیجه کې یو ډېر ستر هیواد رامنځته کیږي چې په سیمه کې تر هغه وخته پورې سره نه لیدل کیږي. د سکاټلندانو او د انګلندانو ترمنځ روابط ډېر ښه هم نه وو. دوی سره قومي شخړې درلودلې، قومي بدبینۍ سره درلودلې، حتی تر اوسه پورې ځینې پاتې دي. او جیمز وکړای شول چې دغه مسایل سره تر یو حد حل کی او ټول خپل اتباع د یو چتر لاندې راولي. او دا سړی د شکسپیر د ژوند په وروستیو 12 کلونو کې پاچا و. دا سړی د شکسپیر د ژوند په وروستیو کلونو کې پاچا و او داسې ویلی شو چې شکسپیر خپل هنري ژوند نیم د الیزابت په دوره کې تیر کړی دی او نیم د جیمز په دوره کې. د دغو سیاسي او ټولنیزو تحولات په چوکاټ کې هنري فضا هم بدله ده. انګلستان د ایټالیا د تیاتر د هنر نه ډیر زیات متاثره کیږي. د ایټالوي تیاتر ځینې نندارې په انګریزي ژبه ژباړل کیږي او هلته خپریږي. همدغه راز په دغه وخت کې په انګلستان کې د تاجونو د یوځای کېدلو له امله هڅه کیږي چې یو لندن محور فرهنګ رامنځته شي. یعنی داسې یو فرهنګ رامنځته شي چې د لوی برتانیې د ټولو خلکو سره شریک اوسي او هغه اساسي ټکی، معیاري ټکی پکې د لندن ژبه او رسوم اوسي او په عین زمان کې چې د درباري فرهنګ دی ولسی فرهنګ هم شي. نو هغه فرق چې د دربار د فرهنګ او د ولس د فرهنګ ترمنځ وو هغه هم کمیږي. هغه توپیر چې د سیمو ترمنځ وو هغه هم په یو ډول کنټرولېږي. نو د معیاري کېدلو وخت دی او له دې امله هم د شکسپیر لیکنې او د شکسپیر اثار ډېر مهم دي په فرهنګي لحاظ. استاد منلی په 1588 کال کې یعنی د ملکه الیزابت زمانه ده. په دې وخت کې د انګلستان بحریه د اسپانیا بحریه ته شکست ورکوي او بیا په تاریخونو کې دا کال ډېر مهم ګڼل کیږي. وایي چې انګلستان په بحري لحاظ د دنیا سلطان شو لامدې جنگ وروسته او د شرقي هند کمپنۍ بنیاد هم د دې ملکې په وخت کې ژدول کیږي او د امریکا شمال ته هم د انګریزانو د استعمار سلسله پیل کیږي او چټکه کیږي. داسې معلومیږي چې نه یوازې د لومړي جیمز وخت، خصوصا د ملکه الیزابت وخت په اقتصادي او سیاسي لحاظ هم یوازې په فرهنګي لحاظ نه د انګلستان لپاره ډېر مهم دی. د ډېر پراخه بدلون کلونه دي په د اروپا په سطح باندې او د انګلستان په سطح او د برتانوي جزایرو په سطح. نو په دغه شرایطو کې چې یو څوک رامنځته کیږي او هغه په نوي سبک،
په نو ارزښتونو باندې بنا تخلیق کوي. د د لپاره د غوړېدا او د مشهورېدلو امکانات ډېر زیات دي. د شکسپیر اثار عموما په 3 برخو ویشل کیږي. یو برخه یې کومیډیانې دي. د شکسپیر په وخت کې د کومیډي تعریف د اوسنۍ کومیډي تعریف سره یو څه فرق لري. د هغه وخت په کومیډیو کې اکثره د ارزښتونو مسلې دي. دلته د کریکټر په نسبت باندې هغه د کیسې حالاتو ته ډېره توجه کیږي. کېدلی چې په یو کومیډي کې یو کریکټر ته ډېر سخت درد ورسیږي، مګر شرایط ورته داسې جوړول کیږي چې په هغې درد باندې هم خلک وخاندي. د اکثرو نندارو محوري کریکټر یا محوري کریکټرونه ځوانان دي چې د خپلو عاشقانه روابط لپاره باید د ستونزو سره مقابله وکړي او دا ستونزې د مشرانو لخوا ورته جوړیږي. دا په حقیقت کې د هغې زمانې د اروپا او خصوصا انګلستان هغه د کورني نظام روح هم همداسې ده. پلرونه او مشران لکه اوس چې زموږ په وطن کې دي هغه د تصمیم نیولو اصلي حق لري د اولاد په سرنوشت کې. د زمانې ښکارندویي کوي او د هغو اثارو چې پوهنتوني لیکوالو او پوهانو تولیدول او د ټولنې د سطح سره ډیر په توازن کې نه وو، د هغوی په نسبت د شکسپیر تخلیقات یو ځانګړی ډول لري. په دغو کیسو کې خیانتونه هم شامل دي او جنگونه شخړې پکې راځي. یو په بل کې نښتې پلاټونه هم پکې راځي، یعنی د کومیډي لپاره یو پلاټ ضرور نه دی. دویم ډول د نندارو تاریخونه دي، تاریخي ډرامې دي چې د انګلستان او د برطانوي جزایرو د سترو پاچایانو د ژوند په محور جوړې شوي دي. او بلکې دی خو د نورې اروپا فرزند سیزر یا د نورو هم لري، خو هغه هم پکې شته. خو اساسي برخه مثلا د کینګ جون ډرامه ده، یا دریم ادوارد ده، یا دویم ریچارد ده، او هنریان څلورم، پنځم، شپږم، دریم، اتم، دا ټول د ډرامو کرکټرونه دي. ځینې اروپایي کیسې هم لکه تاسو ورته اشاره وکړله جولیوس سزار باندې هم د ډرامه جوړه کړې ده، د تاریخي ډرامې ده. کلیوپاترا باندې هم ډرامه لري دی. د هغې تر څنګ بیا بله برخه د تراژیدۍ دي چې د تراژیدي تعریف هماغه د یونان د وخته چې راپاتې دی، په هماغه اساس باندې لیکل کېږي، جوړیږي. او په دې برخه کې هم شکسپیر ډېر بریالي آثار لري. رومیو او جولیت چې د ایټالیایي فرهنګ نه اخیستې ده، هملت، اوتیلو چې دا هم د مدیترانې د فرهنګ یو ښکارندوی اثر دی، لیر پاچا او مکبث، دا هغه اثار دي چې د په تراژیدیو کې راځي. استاد منلی، تاسې مخکې اشاره وکړه چې د به داسې اثار لیکل چې د خلکو په طبع به برابر وو او د خلکو په سویه به وو. طبعا دې شي د اثار محبوب هم ګرځول. د دې شي به یو لوی علت دا و چې د چون اکثره ډرامې لیکلې، د ادبي فعالیت تر ډېره حده د ډرامو په شکلو، او ډرامې به هم تمثیلېدلې او تمثیل ته به هم عام خلک راتلل او عامو خلکو به ټیکټ په بیه اخیست. نو که د داسې اثار لیکلی چې صرف د خواصو لپاره یي، د روشن فکرو لپاره یي، بیا به نو شاید د لیدونکو علاقه هم ورسره کمېده. آیا دغه عوامو ته اثار لیکل خپل د شکسپیر په سبک باندې ډېر مؤثر نسو بللی؟ زه فکر نه کوم چې دغه ټکی د په اثارو کې عمده ټکی ووسي، ځکه چې تیاتر مخکې هم موجود و. شکسپیر تیاتر په انګلستان کې نه دی ایجاد کړی، او د تیاتر ډرامې چې لیکل کېدلې همدغه د انګلستان د ژوند شرایط پکې تمثیلیدل، مګر د تیاتر ژبه، د تیاتر ډول، د تیاتر هغه تنظیم تر ډېره حده د خواصو په ذوق برابر وو. د نور ادبیات په برخه کې، د شعر په برخه کې د شکسپیر د سنت فورم ته ډېره توجه کړې ده چې موږ کولی شو غزل ترجمه کو، چې مونږ کولی شو غزل ته ورته یو شکل وبولو. او سنت انګلستان ته د ایټالیا نه ورغلی دی. البته شکسپیر پکې یو څه تصرف کړی دی او د انګلیسي ژبې سره برابر کړی دی. ډېر مهم اصل فکر کوم چې د هنر په برخه کې یو دغه لندن محوره فرهنګ ایجادېدل، د انګلستان د یو معیاري فرهنګ رامنځته کېدل چې تر اوسه پورې موجود دی، او حتی داسې ویل کېږي چې د بي بي سي ژورنالستانو ته یو کتابګوټی ورکول کېږي چې هغه مصطلحات چې انګلیسي مصطلحات دي، امریکایي اصطلاحاتو
په نسبت ترجیحاً وکارول شي. حتی هغه ژورنالیستان چې انګلیسي ژبو هیوادونو راځي هغوی ته هم دا توصیه کیږي چې اصیل انګلیسي مصطلحات وکاروي. دا فکر کوم چې د هغه معیاري ژبې د ودې شرایط دي چې د شکسپیر په اثر باندې تاثیر کړی دی. د ولس او د پاچا ترمنځ یا د دربار ترمنځ د فاصلې کمیدل هم د دغه زمانه سیاسي مقتضا و. دا او بخښي د خپل د شکسپیر ډیر ډرامي خو خپل ملکه الیزابت به هم لیدلی او ورته ناسته به په دغه وخت کې په اروپا کې فرانسه کې مولیر دی، په انګلستان کې شکسپیر دی او نور دی. دوی ډرامه لیکي، لومړی ځل یې دربار کې ښکاره کوي، د دربار خلک یې ګوري، بیا که د هغوی خوښه شي ټولواک هم ورته راځي او له هغې وروسته بیا عوامو ته ښودل کېږي. دا یو رسم دی او په ټولو تیاترونو کې دغه رسم منل شوی رسم دی. مهم ټکی دا دی چې د هغه پوهنتوني ادبیات چې تر یو حده د کلیسا په کنټرول کې وو، په دغه وخت کې چې د کلیسا قدرت ماتیږي، د ازادۍ دپاره، د فکر د ازادۍ دپاره یو ډېر پراخ میدان پیدا کیږي او شکسپیر او شکسپیر ته ورته کسان د دغه فضا نه ډېره زیاته استفاده کوي. د ایټالیا نه راغلي هنري ارزښتونه دلته رواجېږي. نو دا داسې فضا ده چې د فکري تحول دپاره مساعده فضا ده او د شکسپیر د لیکلو طرز چې بدلون مومي. شادیه ولایت هم دی چې د هغو پوهنتوني استادانو له سبک سره د جوړ نه دی، د هغوی دا نه خوښېږي، د هغه نه خوښېږي او د دغه بیلتون یو مثبته نتیجه دا ده چې د ولسی ژبې او ولسی فرهنګ ته ډېر زیات توجه. استاد مننه. د شکسپیر اثار که موږ وسولو معمولا مشکلې هغه ترجمه شوی متن هم مشکلې، طبعا مشکلې دوه اړخ لري. یو اړخ دا دی چې په هغه زمانه کې یو کلتور چې هغه اوس نسته یا موږ نه ده زده، نو پوهه راته مشکله ده. دا خو یو اړخ قضیه دی. خو یو بل اړخ هغه دا ده چې د شکسپیر اثار له تشبیهاتو، له کنایو او له ادبي صنایعو مالامال دي. دغه شی بیا هلته په تیاتر کې د دې اجرا کول، په دې ژبه باندې، په دومره عظیمه هنري ژبه باندې اجرا کول او د خلکو لخوا استقبال کېدل، ممکن سړی دې نتیجې ته هم ورسوي چې د هغه وخت مکتبونه چې شکسپیر پکې درس وایو د ادبیاتو د ذوق پر روزلو کې کامیاب مکتبونه وو. یعنی یو داسې یو متوسط قشر پیدا شوی وو د دې مکتبونو له برکته چې د شکسپیر غوندې کسانو په ژبه باندې هم پوهېدل او خوند یې ځینې اخیست. په ګرامر سکول کې د لاتیني ګرامر تدریس کېده او د لاتیني ګرامر د تدریس لپاره د لاتیني ژبې کلاسیک آثار لوستل کېدل. په لاتیني ژبه کې هنري شعر او هنري صنایعو ډېر پراخ ځای درلوده. په دې باندې ډېر زیات کار شوی او بلاغت او فصاحت د لاتیني ادب هغه دوه اساسي ستنې دي. نو طبعا هغه څوک چې د دغو مکتبونو نه فارغېده په طبیعي ډول د بلاغت او فصاحت د ټولو نازکیو سره آشنا و. د شکسپیر بریالیتوب شاید په دې کې ووسي چې د ټولنې په هغه منځني قشر کې دی چې هم د دربار سره تړلی دی او هم د ولس سره. یو کلیوالي ماحول یا د وړوکي ښارګوټي د ماحول او د دربار ماحول سره یو ځای کړی دی او دلته د هنرمند هغه خپل شخصیت هم مطرح کیږي. شکسپیر دی. د شکسپیر کېدلو دپاره تاریخي، جغرافیایي، ټولنیز شرایط هم مهم دي، مګر په خپله شکسپیر والی هم مهم دی. دا شرایط خو نورو ته هم وو. نو فکر کوم چې د یو شاعر، د یو لیکوال، د یو هنرمند د هنر ارزول یوازې په ټولنیزو بنسټونو باندې او په عمومي شرایطو باندې به یو څه بېانصافي وي. د خپله د لیکوال استعداد، د وړتیا او د هنري کمال هم باید له پامه ونه غورځول شي. استاد منلی، تاسې وویل چې شکسپیر خو یو ډرامې لیکي، د ده ډېر لوی کار د ده ډرامې دي او د ده شاهکارونه دي چې نن هم خلک په دنیا کې لولي او ویني او اجرا کوي هنرمندان. بل خو د ده یو څه تغزلي شاعري وه، یو څه غزلونه وو او ګمان کوم یو دوه لوی منظومې هم لري و، مګر هغوی بیا دومره ډېر شهرت نه دی موندلی. استاد منلی، د شکسپیر ډرامې چې څوک لولي، خصوصا هغه مهمې هغه چې ډېرې مطرح دي، یو خو د پلاټ خبره ده چې پلاټ پکې ډېر عالي، تلوسه پکې ډېره زیاته وي، هغه ترتیب و تناسب چې له یوه عالي هنري اثره یې غوښتنه کېږي هغه پکې ډېرې. او بل هغه خبره ده چې د ده هره جمله یو هنر لري،
زما په خیال د ده په آثارو کې یا حد اقل د په مشهور شاهکارونو کې یو فکری او اخلاقی عظمت هم شته. هغه کرکټرونه چې بد دي له هغو سره هم د بې انصافي نه کوي، هغه چې ډېر عالی دي د هغو کمزوریو ته هم اشاره کوي. ګمان کوم د شکسپیر د هنر عظمت او د فکر عظمت یو په هغه تعادل کې هم وو او په هغه انصاف کې هم وو چې د انساني کرکټرونو په پیژندلو کې په خپل ډرامو کې ښودلی دی. دا ټکی د ډرامو کې ډیر مهم دی. په نورو لیکوالو کې هم دا شی لیدل کېږي. البته د زمانې سړی سروانتس خپل شاهکار یې برعکس د خو په ډیرو ځلولو او د بدو په ډیرو غندلو باندې بنا کړی دی. دغه هدف هم دا دی چې په خپل هم دغه شیوه تر انتقال لاندې راولي. استاد بنلای اجازه راکړئ د شکسپیر په کیسه کې به خبرې د قلندر مومند په یوې خبرې او خاطرې ختم کو. یو وخت په پېښور پوهنتون کې هغه و د شکسپیر یوه ډرامه تمثیلې ده. په پېښور کې د انګلستان کلتوري مرکز یې و، د هغه مشر هم راغلی و د ډرامه یې لیده. قلندر مومند ورته وویل چې د شکسپیر له ډرامو ستاسې په نسبت موږ ډېر خوند اخلو. دغه انګریز تعجب وکړو چې دا څه خبره اوري. قلندر مومند ورته وویل وایي تعجب مه کوه، هغه ارزښتونه چې د شکسپیر په ډرامه کې په انګلستان کې وو تاسو اوس هغه نه لرئ. د هغه شي لپاره اوس قتل نه کوئ، د هغه شي لپاره اوس جنجالونه نه کوئ، خو موږ اوس هم په هغه مرحله کې یو، هغه ارزښتونه ډېر راته محترم دي. نو په دې خاطر باندې موږ ممکن د شکسپیر له ډرامو تر تاسو ډیر خوند واخلو. د دې نظر پیسه کې څه وایست؟ د قلندر مومند خبره په خپل ځای، مګر مونږ افغانان په تیره بیا پښتانه د خپل فکری ودې لپاره او د خپل ادبي شتمنۍ لپاره دې ته ډیره شدیده اړتیا لرو چې د نړۍ شاهکارونه په خپله ژبه ولولو.